د خوست په یو شمیر سیمو کې د قومي جوړښتونو له مخې د مخدره موادو پر خرڅلاو او استعمال لګیدلې بندیزونه چې د سیمهوالو په وینا تر یوه بریده موثر ثابت شوي، حکومت یې هم اغیزناک بولي. د خوست والي محمد حلیم فدایي له آشنا تلویزیون سره په خبرو کې یادې پریکړې خورا اغیزناکې وبللې او وی ویل چې د ښه تطبیق او تقویت په خاطر دغه ولسي خلکو ته د همکارۍ لاس ورکوي. کوم کار چې موږ ورسره کولی شو هغه دا ده چې موږ هم د ولسوالیو په کچه او هم د ولایت په کچه باندې کولی شو د دوی ترمنځ قوي انسجام پیدا کړو، دوی ته مشخص پیغامونه ورکړو، دوی ته ټریننګونه ورکړو، دوی ته روزنې ورکړو، او په څنګ کې حتی موږ کولی شو د بدیل معیشت لپاره اغله چې بیکاره دي د ځنګلونو په احیا کې په نورو زراعتي موضوعاتو پروژو کې موږ دوی بوخت کوو مصرفي. د یادو تړونونو له مخې که څوک نشه یې توکې خرڅ او یا وس کوي 50,000 افغانۍ نغدي جریمه ترې اخیستل کیږي او هم ورسره ټولې اړیکې شلوي. د دې ولایت صبري، تڼي، اسماعیل خیل او منډوزي او د مرکز اړوند یو شمېر هغه سیمې دي چې د مخدره موادو د بندیز لپاره پکې په دې وروستیو کې قومونو خپلمنځي تړونونه کړي دي. دغه پدیده او دغه انسان چې استعمالوي حتی که د سګریټو د نسوار تر کچې پورې هم باید موږ یې بد وګڼو. دا باید د یو بد رواج او د یو بد خوی په توګه باندې موږ په ټولنه کې ترویج کوو، په دې کې ولسي خلک د ولسي تړونو لپاره ډېر ګټور او زیات مؤثر دی. خو له دې سره سره بیا هم اندېښنه دا ده چې د دغه ولایت په مرکز او ولسوالیو کې نشه یي موادو ته لاسرسی لا هم اسانه دی چې دا کار په نشه یي موادو د اخته کسانو شمېر میاشت تر بلې ډېروي.